First of all, dear students, let's start with the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate, and the most almighty. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. Welcome back, dear students, to your English class. Today we are going to start a new lesson, which is the second lesson of Unit 6, and this lesson is in your grade 8 English book, page 57 to 58. So open your books, turn to page 57, and let's start the second lesson of Unit 6. درنو زده کوونکو، د سپیڅلي سکتن تالا په سپیڅلي نامه یې پیلو. تاسو ټولو ته مې ښه راغلاست ویلې، په دې چې ښه اوسئ. نن ورځ موږ د شپږم څپرکي دوهم لوست لولو او پیلوو یې. دا لوست تاسو د اتم ټولګي د انګلیسي مضمون په 50 او 55 پاڼو کې د کتابونو مخلاص کې 50 پاڼه راوړوي. راځئ چې نوی لوست پیل کړو. But before to start a new lesson, let's have a short look to the previous lecture. The previous lecture was Unit 6, Lesson 1. On that lesson, we have studied 5 sections, which was Introduction to Unit 6, Start Lesson 1, Discussion, Conversation and Grammar. پاغه لوست کې چې تیر لوست مو لومړی لوستو، هلته موږ د شپږم څپرکي پیژندګلوي وکړه، شپږم څپرکی مو وپیژنده، لومړی لوست مو پیل کړ، ډسکشن برخه مو درلودله چې د بحث برخه وه، کنورسیشن خبرې اترې مو درلودله او ګرامر مو درلوده. تاسو ته مو د ګرامر 2 برخې کورنۍ دنده هم درکړې وه، په دې چې تاسو هغه هم ترسره کړې وي. So in today's lesson, which is Unit 6, Lesson 2, we have 3 sections to study about. په نننۍ ورځ لیکچر کې هم موږ چې شپږم څپرکی دی، دوهم لوست دی، موږ 3 برخې د لوستلو لپاره لرو. The first section is vocabulary، د لغاتو برخه لرو، reading لوستلو برخه لرو او listening برخه لرو. So let's start from vocabulary section. د لغاتو له برخه نه پیلو. تاسو ته ویلي چې which of the following are international and which are traditional. Complete the table. وای لاندنی جدول کې چې تاسو ګورئ دلته شپږ نوم راغلي، کوم یو انټرنیشنل دی یعنی نړیوال او کوم یو ټریډیشنل دی یا هم هغه برخه چې ټریډیشنل په رواجونو پورې تړاو لري او د کور دننه دی، یعنی کوم یو محلي دی او کوم یو هم بین المللي دی. So complete the table. د لاندنی جدول هم تاسو بشپړ کړئ. شپږ لغات چې دی افغاني ټي، د افغانستان چای، قابلی پلاو، هاندشیک، بزکشي، انګلیش لانګویج، همبرګر. د شپږ هغه نومونه دي چې تاسو یې وای، تاسو یې مشخص کړئ چې کومې انټرنیشنل دي، کومې ټریډیشنل دي، کومې بین المللي دي، کومې محلي یا هم دودیز دي. نو ما تاسو ته یوې جوړ کړی دی چې انټرنیشنل کې د انګلیش لانګویج is an international language and قابلی پلاو is a traditional food. او قابلی پلاو هم چې دی دودیزه خواړه دی، هغه هم د افغانستان یا افغان ټي چې دی is traditional tea، یو دودیزه چای دی یا هم محلي دی. So international English language د یو انټرنیشنل کار دی، یو انټرنیشنل ژبه ده. نو handshake it is also international custom of greeting. یا handshake هم چې دی بین المللي یا هم نړیوال د greeting یا هم د روغبړ یو ډول دی. So complete the table. نور تاسو بشپړ او تکمیل کړئ. راځئ چې لاړ شو بل برخه ته. هغه زموږ د reading برخه ده. reading برخه هم ډیره مهمه ده. 2 پوښتنې په پیل کې تاسو څخه شوي چې in A section, why is it important to know about a greeting custom. وای ولې د روغبړ د دودونو په اړه پوهېدل مهمه ده یا ارزښتناکه ده. بیا بله پوښتنه ده چې how are international greetings different from local. وای څنګه نړیوال روغبړ له محلي روغبړ څخه توپیر لري، څنګه توپیر لري. دا 2 پوښتنې دي چې تاسو یې په اړه فکر وکړئ او ځوابونه یې پیدا کړئ. بیا لاندې تاسو ته یو پسیج، یو عبارت هم راغلی، یو مقاله ده دلته د greeting په اړه ده چې مهمه برخه هم ده. دغه مقاله چې براغله ده د greeting یا هم د روغبړ اړوند ده، زه تاسو ته ښه لولم، تاسو هم ورته ښه ځیر شئ تر څو یې ښه زده کړئ.
نو راغلی دی پیل کومه دلته ویلي چې at Oxford International School د آکسفورډ په نړیوال ښوونځي کې I learned that greeting customs differ from one country to another. وای په آکسفورډ نړیوال ښوونځي کې ما زده کړل چې د روغبړ دودونه greeting customs د روغبړ دودونه differ from one country to another توپیر لري له یو هیواد څخه بل هیواد ته یعنی د یو هیواد د greeting یا هم د روغبړ دودونه فرق کوي د بل هیواد هم فرق کوي. Normally students greet each other saying hi, hello or good morning. په معمول ډول باندې وای زده کوونکي greet روغبړ کوي له یو بل سره چې saying hi وای چې سلام hello هم سلام ته وای or good morning یا هم سهار په خیر په دې ډول باندې دوی greet کوي یا هم روغبړ کوي. However, each country has traditional way of greeting. وای که څه هم په هر صورت هر هیواد وای د روغبړ لپاره دودیزه طریقه لري. Every country has a traditional way of greeting. Each country has traditional way of greeting. هر یو مملکت هر هیواد په هر صورت وای د روغبړ کولو لپاره دودیزه طریقه لري. way of greeting دودیزه طریقه. نو ګرانو زده کوونکو دوام ورکوم همدې پسیج ته بیا وایي چې my Japanese friends occasionally like to use their famous OGG to greet each other. زما جاپانی دوستان یا هم ملګري کله ناکله occasionally کله ناکله دوی روغبړ کوي له یو بل سره هغه هم دوی استعمالوي their famous OGG د دوی هغه مشهور OGG چې د روغبړ یو ډول دی وای دا کاروي. To greet each other چې له یو بل سره دوی روغبړ وکړي. They bow to say good morning, hello or goodbye. وای دوی کله چې سهار په خیر وای یا هم سلام کوي او یا هم د خدای پامویني کوي. They bow دوی تعظیم کوي یو بل ته تعظیم سر ټیټوي تعظیم کوي. بیا وای Dilip and Raj use the Indian namaste to greet each other. بیا Dilip او راشي دوی وای هندي نمسته استعمالوي د روغبړ لپاره. They press the palms together. They press the palms of their hands together and lift them up to the chins. وای دوی چې نمسته کوي هندي نمسته کوي دوی وای press the palms of their hands د خپل لاسونو ورغوي سره پرس کوي نښلوي بیا وای دا پورته کوي تر زنه پورې او دا هم د روغبړ یو ډول دی چې هندي نمسته دی ته وای. بیا وای چې then they say namaste. بیا دوی وای نمسته وای خپل ورغوي نښلوي لاسونه تر زنه پورته کوي بیا وای نمسته یعنی هماغه د روغبړ ډول دی سهار په خیر غرمه په خیر یا هم سلام د دې لپاره دوی دا کاروي. بیا وای چې فیلیپینو students shake hands. فیلیپیني زده کوونکي هغوی وای لاسونه ورکوي او ښوروي. But close friends pat each other on the back and say kamosta. وای بیا نو هغه دوستان چې ډیر سره کلوز او نږدې وي دوی د مهربانۍ لاس په یو بل باندې کشوي او بیا وای kamosta. بیا kamosta وای نو pat each other and on the back وای په شا باندې د مهربانۍ لاس کشوي بیا kamosta هم وای. د ریډینګ برخه ته دوام ورکو ګرانو زده کوونکو په دې چې تر دې دمه مو ښه زده کړی وي او بیا مو کاره پوښتنه درلوده چې ریډینګ مې پای ته ورسوه تاسو یې وپوښتئ. بیا وایي چې John, Jack and Patrick from Britain greet each other with a hug. John, جاک او پاتریک دوی وای له بریټانیا څخه دي او دوی یو بل ته چې روغبړ کوي په غېږ کې باندې روغبړ کوي with a hug له غېږ سره روغبړ کوي یعنی یو بل په غېږ کې نیسي. if they meet someone for the first time کچېرې دوی وای یو څوک د لومړي ځل لپاره میټ کی ملاقات کی او یا هم وویني they shake hands
دوی بیا وای لاسونه ورکوي لاسونه خوځوي. Our friends زموږ ملګري from the Emirates له امارات څخه صالح and احمد shake hands with all of us every morning. صالح او احمد زموږ ملګري له اماراتو نه دوی وای هر سهار زموږ د ټولو لاسونه خوځوي او په لاس باندې موږ سره greeting یا هم روغبړ کوي. Going to an international school helped me to learn about different greeting customs. وای یو نړیوال ښوونځي ته تاګ له ما سره مرسته کړې چې زده کړم د مختلفو دودونو د روغبړ په اړه. یعنې ما مختلف دودونه چې روغبړ پې کېږي هغه مې زده کړه. دلیل همدا و چې زه یو نړیوال ښوونځي ته تللی وم. So this was the reading and the passage I read that and I wish you learn a lot from this reading. په دې هیله چې تاسو ټول له دې نه زده کړي. If you have any questions you can ask me. احمد ښوونکیه انټرنیشنل څه معنا لري؟ ډېره ښه. احمد جان ستاسو ټولګیوالو وپوښتل چې the word international what means in پښتو. د انټرنیشنل کلمه په پښتو کې وایي څه معنا لري. د نه ده زده کړی احمد جانه ښه زده کړه. انټرنیشنل چې دی نړیوال ته وایي. انټرنیشنل نړیوال ته ټریډیشنل هم محلي ته. نو په دې هیله چې دا مو ښه زده کړی وي راځئ چې لاړ شو د همدغه ریډینګ بي سیکشنز ته. سی او ډي سیکشن هم لري. په بي سیکشن کې تاسو ته ویلي fill in a country for each greetings custom. وای تاسو هر یو مملکت لپاره وای هغه ډک کړئ هغه رواج ډک کړئ. check if the greeting is formal or informal. بیا وای تاسو دا چک کړئ چې دغه greeting دغه روغبړ فارمل دی رسمي دی که انفورمل غیر رسمي دی. if you cannot tell write I don't know. کچېرې وای تاسو نشو ویلی بیا ولیکئ چې زه نه پوهیږم. I don't know زه نه پوهیږم. ما تاسو دوه دانې کار کړي دي. لکه لومړی جدول ته تاسو ووینئ from form of greeting د greeting یا هم د روغبړ ډولونه دي. bow to each other باو تعظیم کول ول. په پاسج کې موږ ولوستل چې جاپاني خلک دوی باو کوي یعنی تعظیم کوي او بل ته. نو کنټري جاپان شو. دا چې فارمل دی که انفارمل دی تاسو مشخص کې آخر نمبر ته وګورئ. form of greeting the press palms and lift to the chin. دلته چې د هندیان دی انډیا د کنټري انډیا راځي. نورې تاسو به همدې ډول ډک کوئ. سی سیکشنز ته راځو د ریډینګ د برخې. دلته لیکلي چې تاسو ته چې do you know of any other greeting customs. آیا تاسو نور ډولونه هم د greeting پوهیږئ یا یې پیژنئ. بیا تاسو ویلي tell your friends about them. بیا خپلو ملګرو ته د دې نورو ډولونو په اړه چې تاسو پوهیږئ ووایئ. بیا ډي کې تاسو وایي چې role play د نقش لوبول. تاسو دلته ویلي in pairs په جوړی ډول باندې act out the custom of the country named by the teacher. بیا وای تاسو اکټ وکړئ یعنی نقش ولوبوئ د هغه کسټوم چې تاسو ښوونکی وایي. مثلا تاسو ته که څوک وایي bow to each other تاسو به همغه bow ترسره کوئ. که shake hand تاسو به د همغه اکټ کوئ. دا هم ډي سیکشن و. Dear students, this was our all lesson. The listening section is your homework and in the listening section listen to your teacher while reading the passage about greeting on page 57 and complete the table. تاسو خپل ښوونکي ته غوږ ونیسئ د هغه پاسج یا هغه عبارت په اړه چې د greeting په اړه و د روغبړ په اړه و هغه هم په 50مه پاڼه کې بیا تاسو یې وای لاندنی جدول چې تاسو ته ښکاري هغه هم ډک کړئ ځکه چې دا هم ډیره مهمه ده. نو دغه جدول به تاسو ډکوئ چې تاسو ته ښکاري. د listening برخه مو کورنۍ دنده ده. I wish you learned a lot from this lecture. So this was our all lesson. I wish you learned a lot from this lecture. So تر څو چې بل وسلو په پورې د انګلیسي لوستلو تاسو په سکتن تلاس پرم د بل درس له پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.